السلام علیکم ګرانو کتونکو دیم تفهیم ګرانو کتونکو په خیبر پختونخوا کې پی ډي ایم الرټ جاری کړی دی د دریای سند دریای کابل حوالې سره دی کې د اوبو زیاتېدو او متوقع سیلابي صورتحال هغې نه بچ کېدو دپاره هدایتنامه جاري شوې ده او دغه د ټول نوښار سره ټولو پښتنو سره متعلقه چې څومره ملحقه علاقې دي هغه شیر کوو. د پی ډي ایم چې کومه نوټیفیکیشن دی حکمنامه ده د هغې مطابق سبا به د تربیلې ډیم نه زیاتي چې کومې اوبه دي دا به کولاویږي دا به پرې شي نو د هغې وجې نه به د صوابۍ نوښار او دې سره لګېدلې چې کومې علاقې دي دې کې به د سیندونو چې کوم لیول دی آب اوچتېږي نو دې سره چې د دریای سند دریای کابل غاړې ته کوم خلق دي صوابۍ کې دي که نوښار کې دي هغوی ته هدایات جاري شوي دي چې هغوی د خپل چې کوم سامان دی املاک دی دې باندې نظر ساتي د سیندونو غاړې ته دې نه دي او دغلته چې کوم مال مویشي وي نو هغې حوالې سره د الرټ وشي او دا قسمه صورتحال چې وي نو همیشه مونږ کتلي دي چې یو طرف نه اوبه زیاتې شي نو د بل طرف اوبه ډب شي دغې وجې نه په دواړو طرفو ته د اوبو بهاو چې وي نو هغې کې خامخا کمی راځي او اوبه ډب کېږي نو زیاتېږي او هغه نشیبي چې کومې علاقې وي هغې ته ځي. مونږ سره دلته په نوښار کې که مونږ وګورو نوشیره کلا او د خیر آباد نه راوالي د نوشیره کلا پورې او بیا اکبرپورې پورې دا علاقې دي نو دا همیشه د سیندونو غاړې ته چې کومې دي دا دې ته اوبه راخېږي زیاتېږي نو چې کوم کچا کورونه دي لا عام کورونه دي هغې ته د اوبه ورننوځي او نقصانات هم ریکارډ شوي دي. دغسې د صوابۍ طرف ته دا صورتحال دی. د دې سره وایم دا د الرټ دی د حفاظت لپاره او دا د خلقو ته یو هدایتنامه ده چې تاسو د حکومت په هدایاتو باندې عمل وکئ چې د داسې قسمه صورتحال کې د نقصان نه بچئ. دا ډیره حساسه خبره هم ده او دا چې کوم ورځې دي د سیلابونو حوالې سره د سیندونو کې د اوبو لیول اوچتېدو حوالې سره نو مونږ کتلي چې دا که د دې منیجمنت صحیح وشي نو تیر کال هم او د هغې نه مخکې کال کې د حکومتي چې کوم نظر او هغه چې کوم ټیکنیکل طریقې وي په هغه طریقو باندې د ډیر چاپیره چې کومې علاقې دا ډېرې غټې تباهۍ نه بچ کړي دي. مطلب دا دی دې کې یو ډیم نه دی انوال تربیلې نه چې دی کله اوبه راپرېږدي نو بیا د شاته نه د ورسک نه او د دریای کابل د اوبه د دې سطح کمولو کوشش کوي د هغې وجه دا ده چې د تربیلې نه راوځي نو دې طرف ته بیا دا چې کله تېرېږي نو دا نورې اوبه دا ډب کېږي ودرېږي د دې بهاو کې کمی راځي نو دا اوچتېږي. دې دپاره ټیکنیکل ټیمونه د هغوی چې کوم وي نو هغه وقتا فوقتا خپلو کې رابطه کې وي او چې هلته نه اوبه پرېږدي تربیلې نه نو دلته نه بندوي کموي او که دلته نه پرېږدي نو هلته نه کموي نو دا یو ریهرسل هم دی او دا د خلکو دپاره اطلاع هم ده چونکې هلته دې ټایم کې اوبه زیاتې دي او مسلسل مونږ ګورو په دا چې کوم ګیر چاپېره بارانونه کېږي او دا نن سبا داسې بارانونه چې په یو علاقه کې وشي نو متل به تاسو ته یاد دي چې وایي باران په تیره وشو خرې د اکبرپور یوړل نو هغه هم داسې صورتحال چې یو ځای کې باران وشي او برساتي نالې تباهي بل ځای کې وکړي. دغه وجه ده چې د دې الرټ جاري کېدو او اطلاع ورکولو د هغې مطلب هم دا دی چې احتیاط هم وشي نظر پې هم وساتلی شي. خو مونږ د حکومت نه به دا مطالبه کوو چې تېرو کلونو کې څنګه حکومت په دې باندې ټیکنیکل انداز کې کار کړی دی د تربیلې نه والې در ورسک ډیمه پورې او د هغې د اوبو بهاو کې کمي راوستو دپاره هغوی باقاعده شیډیول جوړ کړی و چې دلته نه به یې پرېښوي هلته نه به یې کمولې هلته نه به یې را پرېښوي نو دلته نه به یې بندولې نو د هغې وجې نه هغه اوبه هم تېرې شوي د دواړو دریابونو نه او برساتي نالو نه چې کومې اوبه راتلې نو د هغه هم تېرې شوي لاړې او علاقو ته راهم نښتې مطلب هغه غټ سیلابي صورتحال کې اوبو هغه تباهۍ نه دی کړی نو دا یو ډېر غټ